د دویم کور چې ولی خان بابا ټول عمر سوات تا خپل دویم کور ویلې نو زما دا هغه کور سپینګیرو مشرانو همزو لرونو ګلالو بچو دلته چې زه راننوتم دلته مې واورېدل وي سیګان چالو دي او که نه نو زه چې دی کومې جذبې او جوش ته ګورم شکر وکاږه چې په دې ځای اور نه دی بل تاسو را د ګرمۍ او د یخنۍ نه حقیقت دا دی چې د پښتون قوم عمده جذبه ده حقیقت دا دی چې دا نن په مټه کې مونږ ولاړ په هغې خاوره چې لس کاله په اوچ کلک زور زما او ستاسو مینډیټ واغوښتلی شو او داسې کس لی ورکړو چې الله دې مل شي ګرانو وروڼو ګرانو مشرانو حقیقت دا دی چې دا نن کم ماحول زه په سوات کې اینم په مټه کې اینم کیدی شي مخکې دا ماحولونه تیر شوي خو زه په خپل ژوند پړومبني ځل دا جذبه دا جوش او دا ماحول اینم او ان شاء الله دا برا روان ادوار کې خبر اثر دلته صاحب ناشته په دې تمو په دې سوچ چې هغه خو موره وه دا خلک لاوي وي عوامي نیشنل پارټي به ختمو موره وه خو چې ټوپک والا ورته ټوپک ونیوه چې ورش هلته کېنن وي خجي صاحب لاړ هلته کېناست او بیا چې بل تانادار پر راغی او ټوپک یې ورته ونیوه چې اخوا کېنه دی ورته وي خجي صاحب او نن دا ماحول جوړیږي د پښتنو په خاوره په سیاست کې دا ماحول جوړیږي چې لوټې نه به تحفه ورکولی کیږي تاسو دې ته سوچو کې موږ د عوامي نیشنل پارټۍ ملګري یو موږ ټول هغه خلک زیاتر چې په درېیم او څلورم پوسټ کې روان یو یو پارټي به یو ورکر سره د دې نه زیات څوکي چې هغه د وزیر اعلی کی خو چې د وزیر اعلی د پاسم یو سړی د خپل لالچ لپاره او ما خپل مشر پس سپکې ډتې او کنزل کوي انشاءالله د مټې پښتنو کو تاسو پښتانه یې سیاست به ورله په دې مټه کې دفن کوي د گورنرې کیسه چا وکړه زه نه یم پوه چې تاسو د گورنرۍ لطیفا اورېدلې ده که نه نو دا صاحب د لطیفې گورنر جوړېدی شي انشاءالله دا بل گورنر به رانه جوړ نه شي په هغه خاوره چې په کومه خاوره باچا خان بابا پښتنو ته خدای خدمتګارو سمیت سیاست خولېدې په هغه خاوره په کومه خاوره چې ولی خان بابا د خپلو مشرانو خپلو سپین زما سپین مشران دي سپینګیري دي هغه خپلو وروڼو سره سیاست ټول عمر کړی دی نن د سیاست بدمخه زه به دا ووایم چې په پښتونخوا کې د سیاست بدرنګ ترین شخصیات کو نن زه اینم نو هغه دا محمود او هغه پرویز خټک دي او زه د پښتنو نه دا تمه کوم وروڼو زه تاسو نه دا تمه کوم چې داسې خلک په کوڅو کې اینه داسې خلک په علاقو کې اینه نو درسا د ثواب د پاره په انډو پسخا ټماټر چې
دا خلق تر لده کسون رو نزی انشاءاللہ دا منڈیٹ نن درور جان کما جذبہ او بیا غی جذبے سر زمان دا بریگڈیر سیب مسالحات زنن رنو تاسو ما سر درور جان پا وینا بار بار دا وعدہ کوئے چھ ما سر بود رہ گئے انشاءاللہ زب انشاءاللہ تاسو سر نا زب استاسو دا پار رہ انشاءاللہ دے لوس سر بدا لوس کو زاغ فرشتو تمویم چنور دا جوڑول اور وانول مکوے او یا کال تاسو پدے پاکستان کے جوڑول اور وانول اکرل زاغ خلل رمز زدر تویم چی دا محمد علی نوالا تردی محمود خان و عمران خان پورے تاسو پدے کارخانہ کے خلق جوڑ کرد خودے تو گورے تاریخ تو گورے محمود پشان بدرنگ خلق دے عوام انہ دا گور نبار ہم نشرا ہوا دے اگر چی کل وزیر علاو اگر چی کل وزیر علاو او دے مرگر سر کم عمل کاو پولیس فورس استعمال او اگر پیرا دا چوسیوں سوٹی تا نہیں دیشے ہوئے منگی را دیشی سنو نا یارو لو ظالمہ درینیم کالے وزیر آلہ تو اپنے تیرے کڑو یو افتہ خوبہ دے لگ دے جیل کے تیرے کڑے وہ صدورہ مثال خزہ در نت نہ پا دے او نگا چانہ لاڑے دا آگا بدرنگا دا بدقسمتینا مخ خگران رونو نن چې زکم ماحول انم بلکې تاسو سوچ وکئ تاسو سوچ وکئ چې تاسو ته خلق مخامخ راځي او کچکول راوړي چا کچکولونه را خطا کړي چې مال اوټ راکړي چې زه وزیر اعلی شم زه وزیر شم چا په کچکول کې سپارې را روانې کړې چې د مذهب په نوم اوټ راکړي چې تاسو دوکه کم او زه پکې مزې وکم چا په یو نوم چا په بل نوم خو دې ته سوچ وکئ چې د باچا خان بابا کور د باچا خان بابا وینه هیڅ ذاتي لالچ نه لري ځکه خو الحمدلله خبره په ډاګه کوو موږ به څوک په څه دوکه کې په څه شیزونو چې خلک دوکه کېږي هغه شیزونو له الحمدلله زما پلار نیکه لته ورکړې دي موږ به پکې څه دوکه کوو زما کچکول هغه د ملنګې د باچا خان بابا د خدای خدمتکارو کچکول چې زه سوال د پښتون د قام زمینت د خپل قام د پاره کوم زه کو جذباتي کېږم د خپل قام د حق د پاره جذباتي کېږم نه مې و د پکار دا نه به انشاءالله یو سرکاري عہدہ والم واحد غرض د خپل قام هغه حق او هغه اختیار کم چې د باچا خان بابا نه پاتې په نظریه کې موږ ته تر دې وخت پورې چې انشاءالله تر سو جون دي موږ زمنګ نه پس څه سونه دي اب انشاءالله د پښتون قوم د حق د پښتون قوم د اختیارو په خپل وسایلو خپل اختیار او په د چاړو چوي او په خوشحالیږي خپل خاور خپل اختیار په دې خاور د بل اختیار نه مو